Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu-alaikum. Dear student, nan zamanga second topic the property of hormone. Hormone is a property lari. Property of a hormone. Hormone first property chi da gade biogenic. Da mun sara biogenic. Second, release in blood except local hormone. دا په بلډ کې دا به ډایرکټ په بلډ کې ریلیز کیږي ځکه چې دا ډکټلیس دی او دا چې کله خپل سیکریشن یعنی هورمون چې کله سیکریټ شي دا ډایرکټ بلډ ته پور شي او بلډ به ټارګټ پلیس دی یو سی رائټ د یو خاص فنکشن لپاره require very low concentration د یو فنکشن لپاره د هورمونو ډیر لږ مقدار پکار وي some hormone have show quick action بعضی هورمون څنګه سیکریټ شي فټافټ کار کوي کویک ایکشن هورمون ویل شي یعنی د اډرینالین او نار اډرینالین سم هورمون هاف سلو ایکشن بعضی هورمون چې کوم ایکشن دی هغه سلو وي یعنی اټ ټیک سم ټایم څه ډیر وخت اخلي لکه استروجن دی استروجن موږ سره ډیر ټیم اخلي دا مو سلو ایکشن هورمونز دي یعنی هورمون دوه قسمه شو یو کویک ایکشن بل سلو ایکشن هورمون they get used up they have no accumulation effect چې کله هورمون خپل کار وکي یو فنکشن وکي بس دا مکمل طور باندې یوز شي they get used up ختم شي او د دې څه قسمه accumulation یعنی دا څه کې سٹور کیږي نه د دې ویست پروډکټ نشته بس ختم شي they have no accumulation effect second ورکوټه ټاپک دی یعنی chemical nature of hormone د هورمون نو نیچر څه دی دا څه شي نه جوړ دی نو هورمون چې کوم کیمیکل نیچر دی دا مو 3 ټایپس دي هورمون are 3 types first amine hormone are derived from amino acid triosin کوم چې اماین هورمون دی دا د امینو اسید ټرایوسین نه ډرایوډ شوی دی او د ایگزامپل دی تایروکسین او ټرایهایوډو تایروکسین اډرینالین نار اډرینالین او they have amino group په دې کې به خامخا یو نه یو امینو ګروپ په دې کې موجود وي فرست ګروپ چې کوم دی هغه امین هورمون دی هغه تایروکسین دی ټرایهایوډو تایروکسین دی اډرینالین دی نار اډرینالین دی په دې کې به خامخا یو امینو ګروپ کمپلسری وي ځکه دې ته موږ امین هورمون وایو سیکنډ نمبر چې دی هغه دی ویلی شي سټیروید هورمون steroid hormone derived from cholesterol and the sterol group دا به د کولیسټرول نه ډرایوډ شوی وي او په دې کې به یو سټیرول ګروپ وي څنګه چې په دې کې بلکې امینو ګروپ ته په دې کې به یو سټیرول ګروپ وي ایگزامپل چې دی ټیسول الډوسترون ټیسټوستيرون استروجن دریم نمبر ګروپ چې دی پروټین اور پیپټاید هورمون derived from protein or peptide دا د پروټین یا د پیپټاید نه ډرایوډ شوی دی د about 200 amino acid and peptide bonds د امینو اسید په مینس کې چې کوم بانډ یې ته موږ پیپټاید بانډ وایو او اپروکسیمیټلی به په یو هورمون کې به 200 نه اباو امینو اسید به راغلي او هغه په خپل کې پیپټاید بانډ جوړ کړي او دا پروټین they are divided into in proteinous long peptide chain small یعنی short peptide chain of amino acid پروټینیس چې دی هغه ټي اس ایچ دی او لیوټنایز هورمون دی لانګ پیپټاید چین اف امینو اسید او په دې کې بعد امینو اسید لانګ پیپټاید چین یعنی انسولین شو ګلوکاګان شو رائټ او سمال پیپټاید چین اف امینو اسید اکسیټوسین او ای ډی ایچ رائټ دا مو سره شارټ پیپټاید چین دی د امینو اسید نو سازي د دې یو سمپل فارموله ده چې په دغه فارموله کې دا په اسانه باندې یادېږي یعنی فرست یو ټکی دی چې موږ وایو پیګ بل دی ad.10 سیکنډ نمبر بل ټکی دی پی ای او پاو او اس اس سی رائټ نو پیګ هر فرست ټکی چې کوم دی پیګ یا ad.10 یا پی اس دا به د دې د کیمیکل نیچر یعنی پی نه مراد پروټین I insulin and glucagon. Pig
دا پروټینیز شو انسولین او ګلوکاګانو. ad.ten یعنی ad امینو اسید and derivatives چې دي. ټینا تایروکسین اپینیپرین and نارپینیپرین. رائٹ. تھرڈ نمبر چې دی پاو. پی باندې پولیپپټاید نه چې کوم جوړ دي ADH دی او اکسیټوسین دی. رائٹ. او ACC اس باندې سټیروید هورمون چې کوم سره سټیروید دی هغه سکس هورمون دی کارټیکوسټیروید دی. او په سکس هورمون کې تاسو ته پته ده چې یو استروجن دی، پروجسترون دی، ټسټسټرون دی. دا بیا سکس هورمون دی. موږ دا سمپل شارټ فارمولا پیګ ad.ten پاو ACC په دې څخه باندې موږ د هورمونو کیمیکل نیچر په اسانه باندې یادولی شو.